نحمده ونصلي على رسوله الكريم ما بعد. أيزارو إنسان الله تعالى پیدا کرده دي و دي كي دو قسم خلق تي الله تعالى دي إنسان دو قسم زرونا پیدا کرده دي يو زرد چه دي اغا نرم زرد دي هيدا قلب منيب ويليشي دویم زړه الله پیدا کړی دی دا قلب قاسیه دی صاف زړه دی یو نرم دله وي بل صاف زړیه وي چا باندې ترس نه راځي نو دغه نرم زړه والا چې دی دی خو الله ډېره خوشحالېږي په دې باندې او دکه شان دي کوم سترګې د هغې علامه دا وي چې چا زړه نرم وي او الله ته ډېر خوښ وي دا نیک بختۍ نښه ده چې چا زړه نرم وي سترګو نه یې اوښکې راځي او د زړه محبت چې الله سره وي جومات او نیکانو سره وي دکه شان چې دی هغه امیدونه دنیا هغه لنډ ساتي او د نیکو اعمالو کې هغه مخکې والی کوي نو د سخت زړه چې دی د هغه الله تعالی ته ډېر ناخوښ دی دکه زړه قلب قاسیه هغې ته ویلی شي فوائل للقاسية دي قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين ندك حضرت ابن عباس رضي الله تعالى عنه عند النبي عليه السلام ترزويو دي تاجد وقت النبي عليه السلام تا اغا دوبو اغا آلا ودوشن كوزا وغير اخوا نبي عليه السلام چاو دسكور دا چا اخدا ودك شان غيدر تا اخدا چاور دوبو نبی علیہ السلام ورته ډېره خوشحالۍ نه دعا وکړه اللهم علمه الكتاب والحکمت نه دکې ابن عباس رضی الله تعالی عنه نه حدیث نقل شوی دی اگر هغه یې فرمایلی چې نبی علیہ السلام دا فرمایي چې دوه قسمه سترګې داسې چې الله تعالی هغې باندې جهنم اور حرام کړی دی یو هغه سترګه ده چې اذا بکت من خشیت الله چې د الله تعالی یېرې نه وژاړي اوښکې دې توی شي نو هغې باندې الله یې جهنم اور حرام کړی نو پکار ده موږ تاسو له چې الله تعالی ته ژاړو په خپلو ګناهونو باندې چې الله ما له دا ګناه شوی دی دا ګناه شوی دی دا ګناه شوی دی توبه وباسو الله تعالی ته او الله تعالی ته ژاړو چې الله دې موږ ګناهونه معاف کړي نو دا یې سترګې باندې الله تعالی یې جهنم اور حرام کړی دی او دویمه سترګه هغه ده چې دا باد تحرسو فی سبیل الله داسې هغه کس چې د هغه دغه سترګه ویښه پاتې شي د پاره د خپل ملک او د خپل کوره د کلي او د وطن د څوکیدارۍ دپاره د شپې څوکیداري وکړه دښمن د اورې نه د بچاو دپاره چې دا ټوله شپه ویښه پاتې شو الله تعالی دکې سترګه باندې جهنم اور حرامي نو دې وجنې ځانو دا ذکر وای د جز د علما وای او مراد ته کل یعنی چې سترګې به الله تعالی ایمان جهنم ور رامی مراد ته دا دی چې ټول بدن به الله جهنم کې ناشي او جنت ته وای بوځي نو موږ تاسو له پکار دی چې موږ تاسو الله تعالی ته جاړو په خپلو ګناهونو باندې حدیث کې راغلی دی یو صحابي نبی علیه السلام ته وفرمای من نجاتو یا رسول الله اے دا اللہ پہ امر نجات پسکے دے نبی علیہ السلام ورطا مختصر نصیتو یہ ورطا بھی املک علیک لسانک خبر جمع پا کابو کی ساتا او دویم ورطا بھی خبر کور چی دے آل عظیم رسزان دفا او درم ورطا نبی علیہ السلام میں ووکی علا خاتوی آتے گا فخبر گناہون بارے اللہ تعالیٰ تجاڑا چی اللہ دا گناہ را رشوی دا شوی دے نو الله تعالی وایي د هغې د وجې ګناهونه معاف کړي خو حقوقل الله تعالی معاف کوي حقوقل هېواد چې هغه خپل مالک ته یې چا نه حق واړي تا ته خپل حق هغه پوره ورکې او یا به د هغه نه معافي غواړي نو الله تعالی موږ ته خپله یره نصیب کړي او الله تعالی ته چې خپلو ګناهونو باندې ژړل الله یې دا موږ له دا نعمت نصیب وګرځوي الله یې دا موږ د هغه خبرې خپل درک قبول وګرځوي سمره خلق چې اوري نور ته نشر کوي ټول لا لا جزای خیر ورک ورحمت کیا رحم الرحیم.